السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زامر سہیل او تاسو ګور اس کے ولاګ ساده گل صاحب او مشتاق خلم صاحب راغلې ګپ شپور سره لګاو او خمیزدار ګپونه مو لګول او ځان تم هیټرم لګول او غیر ټول ملګری ناشته خدا کار گرمی حیران سلامونه مینوالو کم کتن کې دی هغه ته زمنګ سایل اسپیشل سلامونه امیر سہیل صاحب دې زیات راغلی او ډیر حال تا حال له کنه جی یو کو دی جی نو ولا کی حال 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 بالکل ها بچینو دریری کې زما دې مخ باندې تور شین خال ته خو به خو صحیح شلا جی کتن کو منګ راغلی د رب نواز خان دې مخ باندې تور د ځخه دې زیاته اته سوای غنا عبد الله وګ شیر وای خسته شم شیر نه سما وو ایت را دی خو را پتی پترم وای ها دی وا کز پیژونه وته ما ترا شیرونو موخه سبا درو نو سبا بغور نیو نیو شیرونو ډاله کی ها او کنا څنګه شیر دا سوای غنا څنګه بس هم رسول الله غله دے رب نواز راغله اور په ساده گل او مشتاق لاله راغله اجمل خټک راغله دے ارشاد حسین ناغلے دے او دغرا غلے چکر وسه پورجا پتہ نو خانو غره راہل ناغلے دے تا دے ہاں ہم دوسه پورجا پتہ نتی دے نوم سے سادا گور خپل ہاں سادا گور خپل دے خلق پدی گئے دے کا وسه رب نواز دغری چے نوم سے سلامونه مینوالو څنګه یې خې دنه ګره چا انټرویو په ولا دا ورته د ته وای دا دا راته وای چې د مینوال د خپل نوم مخ یې دلته مې جوړه کړو مینوال د خپل نوم مخ یې دلته مې جوړه کړو زه د غرنه کې دا څنګه نو د نوم مخ نه خایې ما یې دې خیر دې صحیح دا ته خو یو کوي دې به یې په شی وی ما ډاکټر له بوته وایي ساده ګل له خو مورغلې دې افغانستان مٹر دانے جی پیو بچے ماشاء اللہ دی مینواله ته بشړ علیکم یار په شریکا ترلی ترلی نه دالې دالې سلام او ترلی کو ته می ورته وای ها او دار ته وای دا ارز دیو کو نو تو تو سپیر دی سلام علیکم وېما وای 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 وې مسافر کلی ترالی بختور کلی ترالی د هجران روزا شوتیرا چې اختر کلی ترالی مسافر کلی ترالی بختور کلی ترالی د هجران روزا شوتیرا
چې اختر کلی ترالی وای اختر خوراله رانه لی زب جوړل سونه چل ورکو ما نن می د یاد رات دورزا زکه پر زی ورته ویلکم ویلکم لیکم ما دات چیزی اخر بلرشی مات گړی پګړی ما یا چیز ما اتی بس پرې دا ګار اړ لري لاره ګار ډېر مزه خپې کړم ګرنه یا زړه دې نه راځکلا نه نه بيخي خپه کړم زړه دې نه راځل دا رومبه ویلاګ د چې ساده ګل په خپل आवाज غاني ویلې دا د په आवाज غانا بل اچا په یو چینل باندې اوري دا وې مګنا وې ما ساده ګل ولې کرن خان د بيخي نه کټولې د څه خل ډېر کوي زر څنګه به وسم کوي بس زم پرې راکېږي ساده ګل به خپل غزور وخور یا مریا په پیغنه نه دا په مړي زړه خپه کوي په ایمان دا د شیشو مينو زګوما دا د شیشو د چکم د یو خار یا غشتو کنه دا هغه وفات شوی دا غي بس ډیر خپون غټ غټ سترګې وې دا غو کنه هغه ورته راځي هغه مخرسته دا کړو دا چاله موتري وې زت سل سړې سازو ما هغه دې غټ بدمارش ساز کړو دوه نه غره بوي ما بے میں گوا خرچہ ہوا نا بس اگوا بنا دے اس طرح پاس اس وقت میں خرچہ نہ کر اس طرح نے چپٹ رکھ لا تو وہ سب اور بس گرز ہوئی لانا کو گوا نہ پیدا کی ارے کا میرے سہیل بھائی تا کو مالا بدے اسٹینڈ اور کیمرہ وائن لا وی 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 نا ہو یار اخر کی دی لو کو لگا یہ سی گٹی گنا دا دا حلال گٹی نا نو دا جو دا سنگ دے دا کو دا سید دا بچی دی دګی دی کیمرا خوځی کینو نو دا خپل یو شعر وای څه کنه مړ وای دا نو دیو دیو کبي خپل نه کیو ګاڅه شي خو شعر خو دا رب نواز به چې کوم یو نو هغه زما پوره مسافرو د پاره ما لیکلو پوره خو راته نه یادېږي چونکه ما سره ډایری کی او دماغ چې دی هغه تعلیم خراب کړی دی دوکړی دی خراب ګرځو ته دومره نو ستا دماغ بس دومره دی چټیو نو بس خبرې به مکو دماغ مبارک دماغ بس موږ له غړ پکار دی الله جان شاعر او درب نواز اور ساده ګل امنس کی دا غزل مقابله ده نو خپه شو وخت واوري او بیا به تاسو ورته ورکوي که ساده ګل لمر کو او که عبد الله جان لمر کو دا پکې باندې کی او بس ما مقابله ده لګټي ورک نه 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 دا شاعر دی او زه دغه ما او عام ما نو زه د سره څنګه مقابله نه جان بھائی تاسو خو زوران گیر کړم چونکه ما خو ډایری کې داس راته ډیر نه یادې ها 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 ارشاد ارشاد نه مې دا راغلی دی یو پیری بي بي په نو بچا او نه راځي او ته ها ها دا څه وګړه مې نه او غاتا ارشاد کو یادې اغره ارشاد دا وښه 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 لکه مې پیری بي وې ها دا اردو بدرته یو ما چونوانه دے کاش کاش جی کاش کاش صدا سے دے کاش تیرے گالوں کا میں تل ہوتا کاش تیرے گالوں کا میں تل ہوتا یا تیری روح یا تیرا دل ہوتا جو بھی ہم کو جدا کر دیتا تو موت ہم دونوں کا منزل ہوتا یا تیری چاہ یا تیری آہ ہوتا یا تیرے خون میں شامل ہوتا تیرا آنچل تیرا کاجل ہوتا یا تیرے پیروں کا پائل ہوتا اور جس طرح میرے لب پہ تیرا نام جس طرح میرے لب پہ تیرا نام تیرے ہونٹوں پہ بھی عبدل ہوتا وی بخت ور کلی سید جی سید سید مسافر کلی تراغه وا بخت ور کلی تراغه ماشاءالله د هجران روز شوته رچه اختر کلی تراغه مسافر کلی تراغه بختور کلی تراغے
د هجران رو جشوته رچه اختر کلی تراغه د هجران رو جشوته رچه اختر کلی تراغه مان زان او جهان هیر کو مان درد او درمان هیر کو دبر فل ناراضی کنا گینو ډیر خوند را بره زان نه دی ګولړی ګړو چی مان په پیسو نه کوم دا سکار او کوم ثواب او واتس اپ باندې او دا غی دا دل خدای لیکي زو جا عبد الله جا وو فدا سره ګور خپل غزل پیش کیږي تا مقابله زهر ټول خدای نه نه خیر وای بس تا ګټ ته پر دینو خیر اند اس وای نور پزړه مې لزایي کی چې سوای وا دا څه نه کنه نا ته بده غوي کنه په اواز کې وای دا بده غوي دا سوړ دوی پر بای کې وای ما بل شي چې د بوخ د سفر کلی تر راغی نو مې نه شه ترنم ترنم ها ترنم کې وای ترنم نور جهان یادې نه نه لکه هو هین یم نو وای بس هغه وخت دې یا هغه وای هغه کې وګرا کنه ها وای کې وګرا نور پزړې می نه زېږي چې سوایم ران بیا مرورېږي چې سوایم کس نو وایم همره پورې لګي په دې همره تا قریږي چې سوایم د هر چا په لور به زما داسې وخت دی نور مې وخت کله تیریږي چې سوایم ډیر ښه پتا پوهیږم خاطره خو بسترګې مې شرمیږي چې سوایم چې ستا په سترګو کې د مینې نظر پاتې نه دی ډیر مننه زموږ پروګرام چې څوک ګوري هغوی شکریا ادا کوو چې د هغوی ټیم خراب کو خپه شوی او که څوک پہ خوشحالی شوی خدای یو خوشحالی پلکونو کا.